د روژي مبارکي میاشتي پر رسيدو سره خلکو بازار کې د خوراکي او نور د ارتیاوړتونکو پرانيولو وبختي د هر هټي مخته غن اخیستن کې ولادت دی او د ارتیاوړتونکو اخلي جلال آباد خاريان شکایت کوي چې د روژي پرانيګدي کې د وسره د خوراکي توکو په بېو کې لوړوالې راغلي دوی انتقاد کوي چې حکومت پروشه کوي هم د نور خونو کنټرول ته پام نه کوي خلک په خړوالي هم نیوکه کوي چې په هټي والي نرخنامي نه دی وشلي چې هر دکاندار به غیر له نرخنامي توکي پلوړي د خاريانو په خبره کې خړوالي د نور خونو د کنټرول په برخه کې لاس پکار نشي خالبا دروږي په مشکل سخت ستونز سره مخ شي یره دروړه نږدې شه مده ډیر پرک بګرا غل لشلوبای په ار یو شسکی فرق دی او مونږ دا وایو چې دا غریبانو خلکو د بارب کې سلګ دغه وشی د <تصفح> لوړي ګو ډایکشن ځای یاو کنه دا دوه تاسو مونږ د خلکو عادت ته کسابانم ځای یو عوامم دی کیو ارشي مړ په پرتپارخ راځي تاسو دم پتا دا وایي لګ لګ ځګه شوی دی ارشي کې با سو با چې شروالي پدې باندې نظر واچوي کنا شروالي د دې دغه و کی کنا و دې ګرځي یاره یو نیم سال په پرتپارخ راغله ک من کې خو هټيوال بیا وایي چې خروالي لوخورته هر مېشنرخنمی ورکول کیږي او هم وخت پر وخت د خروالي د تفتیش مسولین ورسخسر نه کوي دوی په نورو دکاندارنو هم غوښتي چې د توکو بيدین لوړوي او له انصافتي کار واخلي منګم دا وخت نه لرو د ولړو مقاومتونه ونده ونده پروشانو ته تجارانه چې دا رمضان میشته د مبارکه میشته او خلک ډیر बेरोजगार دي غریبانان دي باچې د کی ډیره همکاریو سره وکی اوریږي ګران شوې دي غوړی ګران شوې ده بورګران شوې ده او حبزه شربت ګران شوې ده الن کې دومره ګران شوې نه د څومره د بازي تجاران دلته یو ته د خلک دي چې وطن سره مینه لري فقط پیسې سره مینه لري د خپل د شخصي منافع په خاطر باندې ملت قربانی کړي خروالي د رحامه میاش کې د شینې نخرمه راکړي د نورخونو کنټرول او په هټي وسارنه د خوروالي دنده ده د خوروالي د تفتیش مودل سفيولاستانیږي وي د روژي د میاشتي لپاره یې ځنګړي نرخنامه چمتو کوي چې ترډی رپکی د خوراکي توک توکو بېو کموالی تپام شوي سټانیږي ک هر دکاندار له نرخنامې سرغړاونو کوي د قانوني چلن سره بمخشي نو موړل خلکو غواړي چې د توکو د پیر په وخت له هټيوالو د نرخنامې غوښتنه وکړي د اسناف ممندګان مونږ سره وادي کړي د مجلس مملک حکومت مخکې چې ماویل مجلسونه نیولې دلته حتی استهزاريان مادي خلکو ناخېسته ان شاء الله دوی راس روانه کړې ده نور خونه بنوچتهږي ومن کوشش کوم چې دا نوره جون نه په خپل کنټرول کې وساتو دو نړۍ په نور اسلامي ودانو کې ملي سوداګر او دکانلرون کې د روجي مبارک میاشتې پر رسیدو سره د خوراکي توکو په بایو هوټلونو او نورو ځایونو کې تخفیف لګوي خو خلک وايي په افغانستان کې د دې برعکس پروژې کې سوداګر او دکانداران به یې لوړوي پروژې په میاشت کې هر کال په افغانستان کې د خوراکي توکو بای په با بایو لوړيږي سکه په جلال آباد کې د خړوالي مسولین داډ ورکوي چې د په خو په نسبت به د خوراکي توکو په بایو کې لوړوالی را نه شي خو سمه موږ هم د ډیرو دکاندارانو سره وګغېدلو ته نرسمه نه دی ورکل چوي او هم د خوراکي توکو په بيو کې لوړواله راغله خلک هم دغه ډول د خوراکي توکو د بيو لوړواله ډیران خدمت کوي دي جانغه سالې انکاستلوزون جلال آباد